ترکیه وی وسلوال مخالفت نور بد افغانستان کنی یعنی وسلوال مخالفت سره دوی مخالف دی. امیر خان متقیب د اوس مهال استانبول کې دی، د ترکی چارواکو سره لیدنه او کتنه کړی دی. یی دغه د ترکیه د دریز پر څه معنی باندې دی؟ څنګه ترکیه دغه دریز خپل کړ؟ پر ما را باندې بحث کوم سیاسي شنونکی سید بل احمد فاطمی را سره پر لیکل. فاطمی سره مننه چې وخت مرکړې کور مودان. فکر کوي ترکیه د وسلوال مخالفت غږ څنګه راپورته کړی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بهیر صاحب تاسو ته او قدر من لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات تقدیم وسي. علیکم السلام. څرنګه چې تاسو معلومه ده د افغان مهاجرینو پس له ایران او د پاکستان لوی ترین مهاجرین هغې کې زیاتر سیاسیون په ترکیه کې دي، د افغانستان سیاسیون او هغه هم د جبهې مقاومت او د پخواني حکومت مشرانو دا دي. تاسو ته معلومه ده چې هلته ناستې ولاړې کتنې او په هلته مجلسونه د افغانستان په متعلق جوړېږي او اغېزې کې دوی بعضې بینالمللي به حساب ارګنایزیشنونه سازمانونو سره ګوري او ترکیه د دې ناظره ده. څرنګه چې د امریکې د انګلستان د اروپا او د ټولو موقف فعلا دا دی چې هیڅ نوه کوم سیاسي او یا نظامي حرکت د اسلامي امارت په مقابل کې باید تقویه نه شي، مګر اسلامي امارت په خپله خپل په دې بعضې دریځونو او پالیسیګانو کې باید تغییر راولي تر څو وشي کول دا نظام چې دی مستحکم شي او دغه چې دي سیاسیون چې دي هغې کې اشتراک وکړي. نو په دې اساس باندې دا کوم غږ چې ترکیه کړی دی دا د بینالمللي یو لوی موقف دی چې په دې کې اسلامي او غیر اسلامي نړۍ ټول په همدې نظر دي چې د افغانستان د ثبات لپاره فعلا باید کوم مقاومت یا جبهه یا کوم داسې نظامي حرکت او سیاسي حرکت چې هغه بعدم د ثبات په منطقه کې راوړي تایید نه کړي. مګر په عین حال کې موږ تاسو ګورو چې دغه سیاسیون چې هلته دي دوی سیاسي فعالیتونه لري، حتی ګوندونه اعلان کړل. بعضې وخت کې ترکیه د دوی ناستو ته اجازه ورکوي، بعضې وخت کې دوی ناستو ته اجازه نه ورکوي. په همدې حال کې موږ تاسو ګورو چې امیر خان متقی چې هلته تللی دی د افغانستان د سیاسیونو سره هم لیدنه کتنه شوې ده، د ملګرو ملتونو د خاص استازي فریدون سنیلی اوغلو سره هم لیدنه شوې ده او د افغانستان په ځکه چې سنیلی اوغلو تیره اونۍ په افغانستان کې و د متقی سره لیدلي و، دوی په بعضې مسایلو بحث کړی و. بیا پس له هغې نه دا دویمه ناسته ده دوی په ترکیه کې هغې سره کې ګرچې ویل کېږي چې د متقی صاحب دغه سفر رسمي سفر نه و او دا یې په ذاتي کوم صحي مشکلاتو او د تکلیف د وجې نه درلوده لس ورځې مخکې ترکیې ته تللی و، مګر دغه خبره د انظار د رسنیو نه پټه ساتل شوې وه او دوی دا دومره نه دغه کوله افشا کوله، خو فعلا چون هغه مراحل صحي طی کړي دي په آخرو ورځو کې غوښتل چې بعض مقامات سره وګوري. نو د وزیر خارجه د ترکیې نه هم تقاضا د لیدنه کړې وه او د نور په دغې عین حال کې موږ تاسو ګورو چې دا دوه درې ورځې مخکې یو بل خبر راغی چې د استاد سیاف هم تصمیم نیولی دی افغانستان ته راځي او بیرته عودت کوي. نو زه فکر کوم کیدای شي په دغه تګ کې په دغه لسو ورځو کې چې دی هلته وو د دغې سیاسینو کې په شمول د فاطمی صاحب فکر کوئ چې متقی د سیاسي مخالفینو سره کتلي وي هلته د خپل حکومت د سیاسي مخالفینو سره ځکه تاسو دلته د چارواکو نوم واخیست؟ بلې، او دا خبره خو خپله ذبیح الله مجاهد هم تایید کړله چې نه د نه تر هغه چې دا د تجارانو سره به ګوري سیاسیونو سره به ګوري دا د مخالفینو سره به هم ګوري، مګر د مخالفینو نوم وانه خیسته. دا زه داسې یو هڅه وهمه چې دغه خبر چې راغی چې سیاف راځي، نو سیاف خو په هوایي نه راځي، حتمن دغه سفر هم کیدای شي په خفیه تور همدغې موضوع ته شوی چې دی سیاف سره کینی خبرې وکړي، ځکه د سیاف او د امارت اسلامي ترمنځ خبرې دا یو نیم کال شوي چې روانې دي. صرف په بعضې باریکیګانو باندې سره اختلافات دي، یو خو هغه خپل هغه هستي او دارایي او ځمکې او کورونه غواړي، بل سیاسي ازادي غواړي. اسلامي امارت ورته ویلي چې کور او ځمکې او دارایي دې درته درکوو خو سیاسي فعالیت لپاره به اجازه نه وي. افغانستان کې راشه واوسېږه، تاسو خپل سیاست کړی دی، سیاست هم ناکام شو، افغانستان هم یو ځلې خرڅ کړ او د افغانستان د ملت مال هم وخوړ، هغه مال هم چې خوړلی دی هغه حساب به درسره الا کوي، هغه درته درکوو، مګر په سیاست کې به مداخله نه کوئ. مګر دغه اوس چې د خبر راغلی دی چې هغه وایي چې زه راځم، زه فکر کوم چې د امیر خان متقی دغه سفر به په همدې بابت و چې هغې سره کوم نهایي فیصلې ته ورسېږي تر څو سیاف بیرته افغانستان ته راشي. که چېرته دا کار وشي د جبهې د مقاومت هغه په حساب د سیاسینو په قدر د رهبرۍ کې سیاف پس له احمد مسعود نه دویم کس دی، نو دا به د هغې د هغه سیاسي ملا تیر به مات کړي. تاسو د کسانو راتګ خبره مطرح کړه، تاسو چېرته دقیق معلومات اورېدلي چې دا راځي؟
ما تاسو ویل چې ما درې ورځې مخکې دا په میډیا کې لیدلی و مې لوست دا خبر مې ولوست او ما په یو دوه پروګرامونو کې په بحث هم لږ ذره محدود غونډې کړې و نن مې دلته لږ څه زیات بحث مې وکړ ځکه چې دا خبر راغلی و چې د ما په نور بحثونو کې دا ویلي چې د راتګ ممانعت یې په کار نه دی را دي چې خپل خاوره یې ده مګر د افغانستان د ملت هستي و دارایي پښتنه تېره په دې باید وشي ځکه چې بالخصوص د مهاجرینو متعلق چې په تېرو دېرشو کلونو کې عربستان سعودي کومه بودیجه مهاجر او شهدا او معلولینو او د دوی بچیو ته چې د تېر جهاد په مناسبت ورکړې وه هغه ټول د ده سره ده او د هغه سرمایهګذاري په ترکیه کې کړې ده نو زما موقف دا و چې دی که راګرځي را دي شي خو باید د پیسې د ملت باید ترېنه واخیستل شي تاسو د حق الله بخنه کولی شي خو د حق العباد بخنه نشي کولی او د افغانستان د ملت امانت چې دی کوم رهبر چې خوړلی کوم قدر راه سیاسي چې خوړلی دا د دې ملت د بحساب حق العباد مسله ده د دې د حق مدغه ده دا باید پوښتنه وشي درست یعنی ستاسو باور داره چې متقی دغه سفر لاسته راوړنو څخه ډک سفر و ځکه دلته د وسلوال مخالفت سره د ترکیې د مخالفت بحث هم راپورته شو سفر خو رسمي نه و او نه کوم کنفرانس ته تللی او نه بلل شوی بلکې دا د ویل کېږي چې دا د خپل صحي لکه د قلبي تکلیف د معایناتو لپاره تللی او هغه یې ټول ترسره کړي دي کوم عارضه چې ورته نه وه او بغیر د هغه نه د خپل کوم تجارتي مسایلو چې ځکه دوی تجارت چې دی د مامن خان متقي د پاکستان په کراچۍ کې دی او تاسو معلومه ده چې پاکستان اعلان کړی چې مهاجر به وځي او د دوی سرمایه او دارایګانې به ورته نه ورکول کېږي نو مامن خان متقي به حتما دا یو ضمني او خبر کې دا راغلی و چې د خپل د بازرګانانو سره چې لیدلي یعنې د تجارانو سره یې لیدلي دي هغې په همدې بابت لیدلي چې دی غواړي خپل تجارت د اغیز نه اروپا ته او یا فرضاً د ترکیې ته منتقل کړي نو ضمني دغه راغلی دی او چې هم صحي مسله ده او هم تجارتي مسله ده چې خپل هستي او دارایي دی منتقلوي نو د افغانستان ته خو چې هر څوک راغلی دی دغسې چاخ شوی دی غوړ شوی دی پیسې ټول د انتقال خبرې دي نو الله دې دغه وکړي چې کوم لاسته راوړنې د ترکیې او د افغانستان رابط نن ورځ په کوم حالت کې سره دي ځکه دلته د پخواني سفیر ماموریت پای ته ورسید او یو بل څوک راغلی د سرپرستۍ چارې پر مخ وړي فکر کوي سیاسي اړیکې ته موږ تر اوسه ترکیې سره داخل شوي یو هلته هم د ترکیې د قونسلګرۍ بحث لا پر ځای پاتې دی نه موږ په هغه ډیپلوماتیکه لهجه چې ورته ویل کېږي چې ډیپلوماتیکې سیاسي اړیکې چې د دوو مملکتو ترمنځ هغه استوار کېږي کله چې تاسو دوه سفیران به متقابل د هغې حکومتونو د رؤسای جمهور په ذریعه باندې هغې اسناد قبول شي او هغې ته دا اعتماد ورکړ شي اعتماد خط چې خپله کسپاري یا چې په ډیپلوماسۍ کې ورته کریډینشل ډاکومنټس وایي دا کریډینشل ډاکومنټس چې کله اکسپټ کېږي یا قبول کېږي په د رئیس جمهور د مملکت د خوانه کېږي یا د صدر اعظم د خوانه کېږي یا د پادشاه د خوانه کېږي هغه وخت کې لکه اوس د چین سفیر راغی رئیس الوزراء اسناد قبول کړل نو فلهذا دا معنا دا شوه چې د چین سفیر رسمن د افغانستان حکومت ومنه دا چې چین د افغانستان د سفیر نه دی منلی دا بل مشکل دی د ترکیې او د افغانستان ترمنځ تر اوسه دغسې یو سفارتي سیاسي اړیکې وجود نه لري کونسلی په سطح باندې روابط دا د سیاسي روابطو په حساب کې نه راځي اوسنی وضعیت کې چې تاسو دا وضعیت وینئ متقی په ترکیه کې دلته سفارت د ترکیې فکر کوي ترکیه څومره لیواله ده چې افغانستان سره د رسمي تعامل ولري ترکیه د ټول نه زیات لیواله ده موږ تاسو معلومه ده هغې نه تنها چې موږ تاسو سره اقتصادي همکاري لري بلکې د تعلیمي ساحه کې دوی همکاري لري او ترکیه د افغانستان له سره د دې زموږ تاریخچه ډیره اوږده ده که چیرته موږ تاسو سل کاله حداقل وګورو په دې تیرو سلو کلونو کې د افغانستان اردو چې اول ځل یې منظمه شوه جوړ شوه دا د ترکي استادانو په ذریعه منظمه شوه د افغانستان لوی سایمن سبان او پوی خلک اکثرا فارغین د ترکیې به وو او ارکان حرب به د افغانستان د ترکیې نه وو نو د ترکیه په افغانستان کې همیش مثبت رول یې درلوده هم په نظامي ساحه کې هم په سیاسي ساحه کې هم په اقتصادي ساحه کې او افغانستان روابط د ترکیې سره د نړۍ په سطحه باندې ډېر اړین په ده دي چې ترکیه د ناتو د بحساب غړې ده او هلته اما فاطمي صاحب د سرپرست حکومت د نظام مخالفین هم بیا تر ډېره په ترکیه کې میشت دي بلې ما تاسو مکه ویل چې دا هغوی ساتلی دي ځکه چې یو مملکت غواړي ستا خاوره کې خپل سیاسي اثر او رسوخ ولري هغه یو طرف په غېږ کې نه نیسي هم مجبور دواړه هغه طرف په غېږ کې ونیسي هم هغه طرف چې تا سره همکاري ساتي هم هغه طرف چې تا باندې فشار ساتي
که پاکستان د لوبه مون سره کوي، ایران د لوبه مون سره کوي، ټول دنیا د لوبه لري چې هم تاسو سره روابط ساتي هم د مخالف ساتي. کتب تر هغه پورې ستاسو روابط نیکو خو تاسو سره د کې هغه نه استعمالي، یعنی دا د قطبازي دوه کارت دي چې دی لري لاس کې. نو دا دا د سیاست او ډیپلوماسي نه، په سیاست ډیپلوماسي کې دا شی دی د خپل د اثر او رسوخ لپاره. فرضاً رشید دوستم چې دی دا ترکتبار دی او د ترکتبارۍ په اساس باندې ترکیه کې هغې ته یو خاص مقام هغې ورکړی دی. نو د هغې دا هیله لري چې په آینده د افغانستان کې ترکتبارانو ته یو خاص ځای تعین شي. د رشید دوستم هغې هلته ساتي، مګر په دې وخت کې د نظامي او د دغې لحاظ نه اجازه ورته نه ورکوي چې په افغانستان کې کوم لوبه وکړي. دا د فعلي خارجه پالیسۍ د نړیوالې او بالخصوص د ترکیې د هغې خارجه پالیسۍ خلاف کار دی. په دې اساس باندې ترکیه هغې ته اجازه نه ورکوي، صرف عملته ساتي. او دا یو ښه کار هم په دې دی چې که دغه رهبران بل ځای ته لاړ شي کېدای شي ورانۍ وکړي، مګر که ترکیه کې اوسي ترکیه کولی شي. ترکیه یو منظم حکومت دی، منظم دولت دی، او کولی چې دی کنټرول کی او د عملت ووم ساتي، کنټرول کی مو ساتي، او د هغوی سره مفاهمه او تکلم هم وکړي. د دې په نتیجه کې د افغانستان سره کوم یو بهبود چې راځي سیاسي، په ده کې به د ترکیې رول ډېر اساسي او مهم به وي. ډېره زیاته مننه کوم فاطمه صاحب چې وخت مو راکړه کورمه ده. مننه ستاسو نه هم.